Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to this tip of digitalized YouTube channel. Microsoft Excel 2016 10 days program کې 7 days او Microsoft Excel formula function موږ شروع کړی پای کې دویم لیسن دی. په دې لیسن کې ان شاء الله العزیز سم فنکشن تاسو وګورئ او ځل بیا وایو سم فنکشن به وایو minimum function په Excel کې څه کار کوي maximum څه کار کوي ایوریج څه کار کوي او کون فنکشن څه کار کوي دا لګوایو او لګ وسره فارمولا باندې کار کوو چې هم تاسو پیژنئ نو راځو پریکټیکل کار ته په دې فارمولاز او فنکشنز باندې کار وکړو تاسو وګورئ څه ډیټا ما سره ده ٹھیک شو فار ایگزامپل منګه یو ریپورټس دلته جوړ کړی ټریول ایکسپنسز دی فرست کوارټر کې منګه ډیفرنٹ کنټری ته وزټ کړی دی په جنوري کې منګه چې کومه خرچه کړې ده فبرवरी کې چې کم کړه ده مارچ کې چې کومه خرچه کړې ده دا هغه سب ویلیو تاسو سره مخامخ دلته کې ریپرزینټ کیږي دا شان چې کم کنټری وایس منګه څومره خرچه کړې ده په هر میاشت کې نو هغه منګه دلته انټری کړې ده اوس فرست ز راځم د کې ز ټوټل تاسو سره وباسم یعنی دا ز ټوټل خرچه ول معلوموم چې راځم ټوټل ایکسپنسز څومره شوی دی د ټوټل ایکسپنسز د لپاره موږ څه کوو سم فنکشن استعمالو نو سم فنکشن شارټ کټ کی موږ لګي تاسو ته ډیسکس کیږي ځکه سم فنکشن ډیره زیاته یوز کیږي د ایکسل په دې وجه شارټ کټ کیز د کول لازمي دي د سم فنکشن د لپاره چې کوم شارټ کټ دلته زه استعمالوم هغه الټ ایکوال ساين دی چې تاسو څنګه الټ ایکوال د کیبورډ نه وخه نو اتوماتیکلی به ولیکل شي ایکوال ټو سم او دا کم ویلیو چې ایڈجسټنټ د سری دي دا غي ټول رینج بده واله دا غي نه پس انټر یادو ساته د شارټ کټ کی ک فرض کا دسی چې لکه ز دلته کې یو سیل خالی پرې دم او الټ ایکوال ز وهما یا پریس کوم نو د سره چې کم سیل ویم بلینک ته نو دی په خپل نه ایکسټند کیږي دا سلیکشنز نه سلیکشن دی اتوماتیکلی ایکسټند کوي چې کله سیل فل وي اذروایز دی نه ایکسټند کوي نو بیا په داسې حالاتو کې وتا سو مینوال سلیکشن دی طریقې سره کوي او انټر کوي دوه طریقې زده شوي دا شانته چې یو ځل مونږه فنکشن کو نو مونږه لیسن نمبر 1 کې ویلو چې دا مونږه سکو کلیک پوکو لاندې به ډریګ کو اتوماتیکلی دا هر یو کنټری وایز ټوټل بروزي صحیح شو دا شانته اوس راځم فرض کا زه غواړم چې دا هر میاشت ځان لا ټوټل رو باسم دا هغه د لپاره زه یو بل طریقه تاسو ته خیمه تاسو به دا سې کارو کې چې دا ویلیو به دې ځنه سلیکټ کې دا سې براشه چې په کم سل کې دا غي انسر غواړي التبا مطلب سلیکشن به اینڈ کې دا غي نه پس پتا سو په سم باندې کلیک وکي یا به الټ ایکوال وخه سبو وخه الټ ایکوال اتوماتیکلی به دې at the time د درو میاشتو ک درې ویو ک درې سو ک درې زره وی دا څومره تاسو ریکارډ زی هر څونه مهینه وی هر څونه منث وی اتوماتیکلی په دغه سوشي سمیشن وشي نو دا طریقه هم تاسو د کله چیرې اتوماتیک پته څنګه سم فارمولا په سل کې یوز کې دا غي د پر شارټ کټ کیم تاسو تک او مینوال کا تاسو کوي نو ایکوال ټو سم بیا لیکه ټیک شو کنه بیا پرنتس د سٹارټ کې دا غي نه پس په ویلیو سلیکټ کوي او بیا به انټر کې نو څنګه چې موږ هغه ورټیکلی ډریګ کدا بس کوي دا به هریزونلی دا سره ډریګ کوي چې کوم ځای پورې ویلیو درکاوي اتوماتیک ا فارمولا سو شي کاپی پیسټ شي پويږي پیګه نه نو دوه طریقې تاسو ته دلته خو د لښې چې اتوماتیک پته څنګه ردی مطلب دا کیلکولیشن کې یادو سره دا اتوماتیک کار صرف موږ پکس سم کې کول شو سم فنکشن کې کول شو موږ دا سم کول شو لکه فرض کا دا ویلیو دی زه غواړم ورټیکلی او هریزونټلی دوه جمع کوم کار زه به دې نه سلیکشن والم تر دې ځې پورې وراشم او الټ ایکوال به د کیبورډ نه پریس کوم دې ځکه چې کوم ویلیو دا غز ډیلیټ کوم ځکه چې هغه دا سمي مطلب د دې سمرایز رو باسي نو دغه نه د پکار نو تاسو ګوره د دې مرو وته او مطلب کنټری وایز ټوټل امرو کلیر شو اوس دا سم فنکشن نیکسٹ راځو موږ ایوریج فنکشن هم دې کې ډیسکس کوو لکه موږ ګورو چې را ایوریجلی موږ خرچه سمرا په هر میاشت کې په کوم کې زیاته کړي ده نو د ایوریج د لپاره چې کوم فنکشن موږ یوز کوو هغه ایوریج فنکشن دی تاسو دلته کوم کته شي په سم سره تاسو ګوره ایوریج راځي ټیک شو دې ځنن تاسو یوز کول شي یا ډایرکټ ز پسل کې لیکم ایکوال ټو ایوریج صحیح شو اور بریکټ شروع داغه نه پس کوم مطلوبه ویلی شي یا بټوله سلیکټ کلیر داغه نه پس انټر د ایوریج بروزي دا شان دی بدا د خو منګه سو کو هریزونټلی به ډریګ کو نو د هر مهینه وسو روزي ایوریج بروزي د دې ایوریج چې کوم د پوینټ نه پس نمبرز دی هغه انکریز کولو او ډیکریز کولو د لپاره تاسو د استعمالو لشي الډي موږ مخکې ویل نو تاسو ګوره چې ایوریج د کوم میاس زیات روزي نو مطلب دا چې پای کې ټول زیاته خرچه مونږه کړي دا شان ک پدې کې موږ غواړو چې هایست ویلیو رو باسو نو هغه د پر ځان له یو فنکشن استعمالي هغه ته وی میکسیمم طریقہ باندې چې هغه به ریپرزینټ کو څنګه ایکوال ټو په میکس باندې ولیکو ها پورا سپیلینګ باندې لیکو هغه نه پس په بریکټ شروع کو دا فنکشن هم تاسو ته پدې کې اویلیبل لا که تاسو ګوره میکسیمم شته
نو اکچولی زه چې په دې ویډیو کې څونه فنکشن کوم نو دا فنکشن کوم ځکه چې تاسو ته کوم بیسیک فنکشن د ایکسل لی چې دا کم از کم تاسو ته په دې لیسن کې پته ولګي دینه پس هغه ټول چې څونه ما سره رینج دی هغه بس لیکو دي ته موږ رینج وایو صحیح شو د B6 نه واخله تر د B12 پورې دې کې چې کله کولون راشي په دې کولون مطلب به دی چې دا یو ریفرنس دی د یو ځای نه تر بل ځای پورې او چې کله موږ کاما اخلو نو هغه موږ د ډیفرنٹ لوکیشن نه مختلف ایوریج راوباسو چې دا هم تاسو ته پته دا نه پس بریکټ په بند کو اور انټر کو نو موږ ته میکسیمم ویلیو په دې کې فایند کیږي چې 7532 دا موږ سره میکسیمم ویلیو دا چې موږ په هر میاش کې راوباسو دې طریقې سره بډ راکو نیکسٹ په دې کې موږ دا سیم کولو چې لوویست ویلیو بسنګ راوباسو نو ایکوال ټو داغه د لپاره د میکسیمم اپوزیټ یو فنکشن استعمالي غي ته مینیمم صحیح شو نو مینیمم ویلیو فایند کولو د لپاره به تاسو کې ما قشن فنکشن به ټایپ کې او ډریګ به کې داغه نه پس په انټر کې انټر نه پس تاسو مینیمم ویلیو راوځي دینه پس دا هم د طریقې سره ډریګ دا شان موږ کوانټیټي موږ کاونټ کو چې موږ سمرا پرس کا سونا په هر میاش کې سونا خرچه کړی یا سونا کنټریز کې موږ دا خرچه کړی دا نو یا سو پیرم کړی دا هغه دا پر بیا سری کاونټ فنکشن یوز کیږي سی یوز کیږي کاونټ د لپاره تاسو دا سلیکټ کې تاسو ګوره انټر کې مطلب کې موږ 7 ټایم خرچه کړی په جنوري کې دا څه کومه دا څه ډریک کو نو چې کوم ځای کې اوس تاسو ګورل د ویلیو نشته کنه چې کله ویلیو نه نو دی به د هغه حساب سره کاونټیشن جاری ساتي او یادو ساتي دا کاونټ فنکشن دا نو کاونټ فنکشن تا دا په نمبر باندې استعمالي په څه باندې استعمالي په نمبر باندې ان شاء الله مخکې چې بیا تاسو راشي د کې ټیکس ان شاء الله چې مخکې تاسو راشي کې بیا ټیکس فنکشن دی نو په ټیکس فنکشن کې بیا کاونټ بلانک کاونټ ا نو کاونټ ا یو فنکشن ده د سره بالکل سیمیلر ده د فیملی نه هغه په ټیکس باندې اپلای کیږي په نمبر باندې نه کیږي لکه غزه تاسو ته خیر دی دلته کاونټ ا وضاحت وکم بهتره وي کاونټ ا زولي کم نو کاونټ ا مطلب دی کاونټ آل کاونټ ا مطلب څه دی کاونټ آل نو کو ټیکسټ وی او کو نمبر وی دوه به دی کاونټ کوي صحیح شو نو کاونټ جست کاونټ د نمبر د باره دی چې دې ته صرف نمبر کاونټ کوي لکه تاسو ګورئ کې ما نمبر ریفرنسز کې اور ور کړی دي کنه په ډبل ځکه کلیک کم تاسو کا دا ریفرنس د نمبر کدا ریفرنس د فرض کا د ټیکسټ واخلم د دې په ځای باندې ګوره دا ما د ټیکسټ واغست او انټر کوم ما ته به انسر سره راځي 0 راځي ځکه دې په ټیکسټ باندې ایبل نه دی دې به همیشه ویلیوز باندې کاونټیشن کوي کاونټ ا تعالی دغه شان د په شان سیمیلر فنکشن ده دې تعالی په دوانه باندې کار کوي کزه فرض کا کاونټ ا ز ټایپ کما زدي زنه کو کنټریز والما تاسو ګوره انټر کوم ریزلټ په ماته او مغه نه ملاوي او کدی ځکه زدا اکاونټ فرض کا زو اخلم کاونټ ا او دې ځکه ز سپوز هم دا فبراير والا منث واخلم او انټر کوم نو تاسو ګوره او مغه سیم د کاونټ په شان کار کوي نو دې ویلیوز او وسره ټیکس په دوانو باندې کار کوي کلیر شو نو کاونټ او کاونټ ا د تام کلیر شو دین علاوه کاونټ بلانکس یو فنکشن دا زه غواړم چې هغه دلته کې ز تاسو ته کلیر کوم ځکه ټول کاونټ خبرې دي نو کاونټ بلانکس کار کوي نو کاونټ بلانکس دا د بلانک سیل کاونټ کوي لکه فار ایگزامپل تاسو ډېر یو ډېر زیاته ډیټا ده چې هغه ریډ کولو کې یا ریویو کولو کې تا نه کافي ټایم اخلي او ته ګوره چې را دي کې هم څه ته بلانک سیل نه دی پرې نو دا ریکارډ ویریفای کولو د لپاره به سمپل سو کې ایکوال ټو کاونټ بلانک پولی کې او دا غینه پس پته سو کې هغه کم ایریا چې ته ریویو کې هغه بس لیک کې او انټر وې نو تاسو ویل شو چې را دې کې لنه انسر سره راغی 1 راغی نو فار ایگزامپل کدال د ویلیو لیکم نو تاسو ګوره 1 به بالکل بیا څه شي 0 بشي ځکه دې په بلانک باندې کار راځو مخکې ابسنټیز یو فارمولا منغو جوړو اوس ګوره هغه فنکشن اوس لګ فارمولاز باندې کار کوو سره یادو ساته دا سونه لیسن چې تاسو ته په وختن فارمولاز او فنکشن دوانه ډیسکس کی ځکه په ایکسل کې دوانه استعمالي او سپوز ما ته ویل شو چې بھئی ابسنټی فارمولاز جوړو مثال یو एग्जांपल ما جوړ کړي چې هان ټیچر دی د سیلری 30000 روپیز دا د 6 ابسنټ کړي صحیح نو د نیټ سیلری ما ته روباسا نیټ سیلری یعنی دا شپږ ابسنټ د نه سکا کټ کا تاسو نه ابسنټ چې د کړي د نه پیسې کټ کا او باقی ما ته روباسا وګوره په یو سیل کې روخ کولو د لپاره بتا سو بیا لکه دا فنکشنل ډی ما تاسو شو کوم ما کړم دي ګوره equal to f10 minus f10 شو بیا divide by 30 multiply by g10 د دې مطلب څه دی لکه ګوره دا فنکشن ما دا څه کړی تاسو یو ځل وخیم یعنی salary minus salary divide by 30 چې څونه working days دي کنه 30 یا 22 دي هر څونه چي multiply with the absentees
کلیر. نو که زه انټر کوم ما ته جواب راځي 24,000 روپیز. اوس که زه ډایرکټ کوم د دې حساب سره به دې څه کوي کیلکولیشن کوي لکه څنګه چې ما هغه جوړه کړې ده. اوس تاسو وګورئ دی کې دا سیل 2 پیرې کال شو، دا کوم سیلري چې دا هغه څه شوه 2 پیرې کال شوه. نو د دې کتلو دپاره تاسو ما تیر ویډیو کې تیر لیسن کې چې کوم د فارمولا فرست لیسن نو پای کې هم درته ښودلو چې فارمولا ټیب ته به لاړ شي او ولیویټ پې کې صحیح شوه. نو ولیویټ فارمولا باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ نو دې ځای نه به اوس تاسو ته پته لګي چې F10 ماینس F10 او دا مې ویلو چې دې کې لومړنۍ څه کېږي. نو تاسو ته یاد شي ما د دې نه مخکې لیسن کې اډر اف اپریټرز ویلي. نو تاسو وګورئ دې کې لومړنۍ چې کوم دی نو څه به کېږي ډیویژن به کېږي. نو چې ډیوایډ شو نو ګوره 1000 روپیز د راغله زه چونکې په ده باندې ولاړ یم په دې سل 1000 راغله. نو بیا ډیویژن پسې بیا چې کوم پیریډ ایکسل ورکوي هغه ملټیپلیکیشن نه ورکوي. کلیر ده که نه. نو ملټیپلای به کېدي نو دې نه چې څه راځي صحیح شوه. بیا به لاسټ کې دې څو کېږي ماینس به وکړي سبټرکشنز به. کلیر شو که نه. نو ځکه د یو سیل کله کله داسې به مې چې تاسو په یو سیل کې ټول ریزلټ غواړئ صحیح ده. نو دا موږ سره کانسټنټ فارمولا ده که دا بیا ته چینج کړې نو غونډه فارمولا به چینج کړې صحیح. نیکسټ راځو لږه دا خو خیر بیسک فارمولا راځو په اف فنکشن باندې زه تاسو سره دلته انټروډکشن در کوم انشاءالله بیا په پریکټیکل کار نیکسټ لیسن کې کوو. اف فنکشن څه دپاره استعمالیږي په ایکسل کې یاد وساتئ. اف فنکشن ډېره زیاته یوز کوو موږ په ایکسل کې صحیح ده. کار دی هغه په کنډیشن باندې چې کوم ځای کې کنډیشنل لګوي یا کنډیشن لګوي نو هغې دپاره موږ څه استعمالو اف فنکشن استعمالو. نو د اف فنکشن کار دی چې کله ریزلټ ټرو وي ټیک شوه نو دی به تاسو ته یو سټیټمنټ رن کوي. د سټیټمنټ نه مراد دا دی چې د فنکشن یا فارمولا چې تا کومه جوړه کړې د هغې به یو حصه رن کېږي د هغې آوټپوټ به درکوي ریزلټ. او که فالز وي نو دویم به درکوي. نو دا خبره چې تاسو یاد وي لکه مثال په طور باندې تاسو ته زه ووایم یو مثال دله درکړم. فار ایگزامپل یو مثال در کوم هلکه که سبا باران وي نو کلاس ته مه راځئ. اوس دا باران دلته څه شی دی کنډیشن دی. نو ما خو د باران خبره کړې نو که باران نی نو بیا کلاس ته راځئ. نو اوس کنډیشن په ویدر کنډیشن باندې دا ډیپینډ دی. نو که باران و خو بس تاسو الریډي تاسو ته پته وه چې چټي ده بس نه به راځو. او که باران نی نو بس دا خو ظاهره خبره چې کلاس ته به تاسو حاضري کوئ راځئ به. نو دقه شان دی دا اف فنکشن کار کوي. کلیر ده. په دې اف فنکشن کې د ده سره درې ارګومنټس وي صحیح شوه. د اف فنکشن څو ارګومنټ وي درې. یعنې فرسټ ارګومنټ چې کوم وي د ده کنډیشن وي صحیح ده. نو په کنډیشن کې څه وي لوجیکل اپریټر موږ یوز کوو ګریټر دین لیس دین ایکول ټو ناٹ ایکول ټو لیس دین آر ایکول ټو ګریټر دین آر ایکول ټو دا قسم ته موږ څه وایو لوجیکل اپریټر. نو دی به دا کوم سټیټمنټ چې د سره ډومنی دی فرسټ سټیټمنټ دی باندې به دې ته موږ څه وایو کنډیشن وایو. نو که دا کنډیشن ټرو نو دی به ځان سره ایډجسټنټ چې کوم د کنډیشن د ټرو کولو دپاره سټیټمنټ دی یعنې کوم ریزلټ دی هغه به دی تاسو له په سکرین باندې راولي. او که فالز نو بل به راولي. لکه مثال له زه درکړم فار ایگزامپل زه یم چې د چا مارکس د 33 نه زیات دي پاس او که داسې ني نو فیل. نو اوس مارکس څه شی دی کنډیشن دی خو څونه ما یاد کړي 33 مارکس مې یاد کړي چې د هغې نه زیات وي یا برابر وي د 33 هغه پاس او که داسې ني نو بس ډایرکټ فیل ماته راکوه. نو دا به ته په ایکسل کې پسې کوې په اف فنکشن باندې. او دغه شانتې بیا دې کې بیا نورې خبرې هم راځي هغه به انشاءالله مخکې خیر لیسن کې بیا ډیټیل کې ډسکس شو. اوس د اف فنکشن هغه سټیټمنټ د هغه ارګومنټ په دې طریقې سره سټیټمنټ به اف که ویلیو ټرو وي نو خو یو خبره او که داسې ني نو بله خبره به رن کېږي. لکه اوس فار ایگزامپل یو مثال دله زه درکړم پریکټیکل تاسو به پوه شئ. فار ایگزامپل ما سره دلته کې څه دي آف 10 مارکس دي او دلته څه دی ټوټل مارکس دي دلته څه دي پرسنټیج. سپوز دلته نیم ولیکم او دې ځای کې زه ولیکم ریزلټ صحیح ده. یو سمپل غوندې اگزامپل در کوم ډیټیل کې به انشاءالله نیکسټ لیسن کې به موږ دا وایو. فار ایگزامپل ما سره یو دوه سټوډنټس دي یو علي دی یو فهیم دی. د فهیم مارکس چې کوم دي هغه دومره دي په څه کې په 1100 کې او د ریبل مارکس چې کوم دي د علي مارکس دومره دي او د فهیم مارکس چې کوم دی زه ورکوم فار ایگزامپل 240 په 1100 مارکس کې کنټرول ډي سره موږ دا لاندې راولو. اوس پرسنټیج به څنګه وځي نو د پرسنټیج دپاره موږ فارمولا استعمالو په ایکسل کې ایکول ټو آف 10 مارکس نو C34 تاسو ته مایي دا C34 ضروري نه چې تاسو سره راشي نو C34 ملټیپلای بای ټوټل مارکس ډیوایډ بای 100 سمپل فارمولا equal to of 10 marks divide by total marks multiply with the
100 ٹھیک شو دا فارمولا لاندې به ډرای کې دغه کده پوینټ نه پس د انکریمنٹ ډیکریمنٹ د پوینټ نه پس کوي نو مم کول شي ز ډیکریز کوم کلیر او د دې موږ رزلټ راو باسو د یو سټوډنټ ما سره پرسنټیج د 33 نه اباو ته او د بل چې کم دین او بلاو اوس موږ دا پس کو نو ګوره ایکوال ټو آی اف اف لیکو دا غي نه پس دا پرسنټیج بس لیکو نو دا پرسنټیج زمون کنډیشن نه کدا چتا زیات وی یا برابر وی دس د 33 نو کوما ډبل کوټیشن مارک پاور کو کوټیشن مارک کې بولی کو پاس نو تاسو ګوره وختن په وختن د سکرین ټیپ کې لومړنی سره راځي لوجیکل ټیسټ راځي لوجیکل اپریټر به ټیسټ کی کاغه ټرو نو تاسو به د ټرو میسج راځي د ټرو والا میسج کم یو دی پاس اوس کوما اوس ګوره دویم والا بورډ شو اټس مین چې تاسو به دې پسې بیا سره راځي د فیل والا میسج راځي ته خبر باندې پوښښ اوس کوټیشن کې بدا دوانی ځکه دوانه سټرینګ دی نه ټیکسټ ویلیو دی دام ټیکسټ ته او دام ټیکسټ ته نو کوم ځای چې موږ په اف کې ټیکسټ ریپرزینټ کوو کنه او په آوټپوټ کې موږ ټیکسټ ایکوایر کوو نو هغه ځای کې موږ سالو ها کوټیشن مارک پالو کلیر زه انټر کوم تاسو ګور ریزلټ سره راغی پاس راغی کلیر اوس دغه شان دویمه طریقه تاسو د فنکشن خیمه شیفټ اف 3 شارټ کټ دی د فنکشن د لاګ باکس پر راځي د ایکسل کې جو سونه فنکشن دی ټول راځي د کې دا اف که فرض کړل ته اف نه وي تاسو اف لیکل شي او گو کول شي دی به څه کوي کون کوي به روباسي اف تاسو واله سیدا اف کدا پرسنټیج بسله کې دلته کې بولی کې ګریټر دین وی یا ایکوال وی د 33 سره نو ټرو ویلیو کې بتا سو یو کنډیشن لیکه پاس ان یو سټیټمنٹ بولی کې پاس اور کدا سینی نو فیل بولی نو یو ټرو شو ابل فالس شو یو میسج د ټرو د لپاره به ریپرزینټ کی ابل با د فالس د لپاره نو دا دویمه طریقه ده نو تاسو ګور دا لګ ایزی ټو ټایپینګ ده کنه هغه دویمه طریقه لګ کوم دینه مخکې چې ما طریقه وکړه هغه څه ده هغه لګ هارد ټو ټایپست ده ځکه چې کې لیکل کې نو هغه ډیر په مشکل سره لیکل کی نو تاسو دا م استعمالو شي هغه م استعمالو زه کې کوم اوکې نفس دې سره فعل لا صحیح ده اوس یادو ساته د ټرو د لپاره دا میسج دی په اف کې او د فالس لپاره دویم میسج دی چې دا خبر ته تیاری که دا میسج دلته کې موږ اپوزیټ کو نو د ټرو لپاره فعل راځي او د فالس لپاره بس راځي پاس راځي نو د دې میسجز په خیال ساتئ چې دا تاسو د ایکسل چې کوم د اف فنکشن دی دا هغه چې کم از کم د سټرکچر پته لګي نو دا د لیسن نمبر 2 ان شاء الله العزیز مزید لیسن بتاوس ته راځي او مخکې زو په اف فنکشن باندې دې باندې کار لګ ډیر دی نو زه غواړم چې تاسو په ډیر کار وکړم